وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان نثارم، وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان نثارم، وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله‌زارم، وطن خاک پاکت بهشتم. هدیه بر روح پاک همسرم نجیبم، قلب پر دردم، قلب پر دردم هوای دیدنش دارد هنوز، قهر کرده رفته از من سوی آغوش خدا، چون به پای دار رفت عاشق شدم باری دیگر، تا ابد این عشق در من شعله ها خواهد کشید. زنده باد دکتر نجیب. د تلی یا میزان څلورمه او پنځمه د افغانستان په تاریخ کې دوه غو ورځې دي چې ځان ته پلویان او سخت مخالفین لري. په څلورم د میزان یا تلی باندې طالبان کابل ته رانوتل او ټول کابل ښار دوی ونیو. له دې وروسته یې د شمالي ولایتونو د نیولو هڅې پیل کړې، خو شمالي ولایتونو ته د ورتګ وړاندې په پنځم د میزان باندې پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله په کابل ښار کې د ملګرو ملتونو له دفتر نه راوویسته ورک ته څیرمه پاریانا څلور لارې کې لومړی ډاکټر نجیب الله او د ده ورور ووژل او وروسته یې په دار راوځړول. ډاکټر نجیب الله ډاکټر محمد زوی د لمریز دیار له 1906 کال په کابل کې زیږیدلی، خو لهاره د پکتیا ولایت د احمد زیو له ټبره و. په 1940 کال کې د حبیبې له لیسې فارغ او په 1940 کې د خلق دیموکراتیک ګوند سره یو ځای شو. نوموړی په 1945 کې د کابل طبي پوهنتون څخه فارغ شو، خو تر ډیره یې په خپلې څانګه کې د کار کولو پر ځای سیاست کړی. نجیب الله په 1950 کال کې لومړی د ګوند منشي او بیا ولسمشرۍ ته ورسېد. ډاکټر نجیب الله په 1960 کې لویه جرګه راوغوښته او نوی اساسي قانون یې تصویب کړ چې خلکو ته پکې ډېر حقونه او په ځانګړې توګه د رسنیو ازادي ورکړل شوې وه. دغه وای صاحب دا ښه مسلمان دی او بل ښه مسلمان دی، دی کافر دی او بل داسې کافر دی. تاسې چې اوس دې جرګې ته راغلي یاست یو چې دا چې در باندې هلته خبر شوی صاحب دا ټول کافران سوي دي، نعوذ بالله. ټول کلمې ورته لولو په مسلمان هیواد کې زیږیدلي یو چې دومره واړه زیږیدلي یو صاحب زموږ په غوږونو کې ملایانو اذانونه سوي دي، بیا لمونځ کوو صاحب، قرآن عظیم الشان مو لوستی دی، په تفسیر پوهیږو، پنج بنای مسلمانی دلته جاری ده. زه ورته وایم چې دا ټول شیان چې شره ظاهر ته ګوري، دا اقرارم باللسان دا خو موجود دی، دا تصدیقم بالقلب خو ستا کار نه دی. او بیا ته حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم به په خپله په جهاد کې شرکت کولو، په جنگ احد کې د ده غاښ شهید سو، نو کافران به مسلمانان کول. اوس موږ ورته یایو چې موږ مسلمانان یو، دوی چې نه تاسې کافران یاستې، په زوره مسلمانانو نه کافران جوړ یو. هغه وسلوال چې پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله په دار وځړه وڅوک او که چیرته بیا هم پاکستان غوښتلی چې نجیب ووژنې، نو مجاهدینو خو تر طالبانو له عیسای سره ډېر نږدې روابط لرل، ولې په هغه وخت کې دا کار ونه کوي، ولې په همغه اول سر کې دی ونه وازو؟ ډاکټر صاحب نجیب طالبانو نه دی وژلی، دا پاکستان وژلی دی. او دا په دې خاطر وژل شو چې کله دی پاکستان په د جلال آباد په جګړه کې شکست وخوړی او په مختلفو جګړو کې چې کله پاکستان په افغانستان کې جګړې کولې، نو د ډاکټر نجیب د سختو شکستو سره د مخامخ سو. او کم استدلال چې د ډاکټر صاحب نجیب سره په نړیواله کچه و، کم استدلال چې د سره و، کم غټ فکر د سره چې و، او خدای پاک کم استعداد چې د ته ورکړی و،
نو د دغو په اساس باندې پاکستان دنه ویره پاینده کې درلودله. طالب او پاکستان یو د سکه یو مخ دی او بلې د سکه بل مخ دی. که طالب وی هغه هم پاکستان دی او که پاکستان وی هغه هم طالب دی. لیکن راځو حقیقت ته، د افغانستان د حکومت دپاره دا پکار دی چې هغه په خپل وخت سره هغه جمهور د افغانستان و، د هغه د مړینې په مورد باندې باید دوی پلټنه کړې وای او دا خبرې دنیا ته، ملت ته، د هغه هوادارانو ته یا د هغه د اهدافو په لار تلونکو شخصیتونو ته، خلکو ته دا خبره باید واضح کړې وای چې دا څوک و، د چا د طرفه، ولې دا کار وسته، د دې شاته کوم اهداف و. ډاکټر نجیب الله په هغه څلورلارې کې په دار وځړول شو، له کومې څلورلارې چې د پاکستان پر ضد د جنګ اعلان کړی و. شما نظاره کنید که دیگران چشم اشغال وطن را به کشور عزیز و محبوب ما دوختن، مشاورین کشورهای گوناگون و مختلف را به کشور ما می آورن و دست به دست آنها در یک محل و محل دیگر چکر می زنن. شما قضاوت کنین جنگلات این وطن را قطع می کنن و به پاکستان صادر می نماین. طالبان به تل د عدالت و برابری خبری کولی، خو آیا ډاکټر نجیب الله د کوم محکمې له حکم سره سم واژه؟ داسې شواهد شته چې مخکې کابل ته ننوتلو نه طالبانو یو غونډه کړې وه او د نجیب د وژلو پریکړه یې کړې وه، او د دې لپاره یو مشخص ګروپ ټاکل شوی و. هماغه خلکو بیا دی وواژو. طالبانو سره ته اکثریت سره چې داسې مشخص کښېنې په ډاکټر نجیب باندې دی، په وخت باندې ډېر مشران یې خوابدي وه، حتی ډېر افسوس دی وکړ چې موږ ولې ونه شوه کولی چې دی بچ کړو د دې مسلې نه. د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ پر مهال د استخباراتو مشر جنرال عبدالواحد طاقت هغه د سیف شاکبي چې پر وینا یې د ډاکټر نجیب الله د وژلو لپاره په نړیواله کچه جوړه شوې وه. ډاکټر نجیب الله څه دپاره ساتل شوی و؟ د وژلو دپاره. چا ساتلی و؟ سی آی ای، ایم آی سیکس، آی اس آی، موساد، کی جی بی. او د کی جی بی رازونه ورسره و. په هیڅ وجه کی جی بی نه غوښتل د ډاکټر نجیب الله د ژوندی پاتې شي. هغه ډېر مهم و د سیاهیې دپاره، خو سیاهیې په دې باندې پوه نه شو. هغوی باید ساتلی وای ډاکټر نجیب الله د افغانستان راتلونکی ډېر روښانه راتلونکی غوښت. دوی کولی شوی چې په ګډه باندې د داسې یو فورمول سره جوړ کړي چې دغسې دا ناورینونه نور رامنځته نه شي، ولې هغه باید وژل شوی. هغه د وژل کېدلو دی پخپله هم په دې پوهېده چې زه ژوندی نه پاتې کېږم، موږ ته یې ویلې. او طالبانو ځکه نه ده وژلی چې د دې طالبانو د سطحې نه دا خبره ډېره اوچاته وه. کله چې طالبان کابل ته ننوتل، بیرین سوان د ډاکټر صاحب کډې ته تلیفون وکړ چې په تاسو درې بجې د شپې په تاسف در ته خبر در کوم، په افسوس او په تاسف تا ته خبر در کوم، یو غم نه ډک خبر چې ډاکټر صاحب نجیب الله شهید شو. هغې تلیفون وکړ او هغه تلیفوني ارتباطات سره ورته وایي زه خو یم ژوندی یم، خو که داسې وي بنسوان تا تا دا خبره کړې نو دا خبره صحیح ده، دا نو پلان ده، دا نو د ما و تا خدای په امان، لورانو سره یې خدای په امانی وکړه، ښځې سره یې خدای په امانی وکړه، ځان یې اماده کړه مرګ دپاره، ځکه دی نور پوه وو چې دا خبره ډېره جګه مطرح ده. پاتې شول دا کسان چې دا چا په ده ډز کړی، چا کش کړی، دا افزار دي. د نولس کلونو په تېرېدو سره هره ورځ د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله د پلویانو په شمېر کې ډېروالی راځي. دا چې عوامل یې څه دي دوی کیسه کوي. کاروبار ډیر ښه و، خلک ډیر خوشحاله دي. چار چا نه اوس پوښتنه کوي ډاکټر نجیب ډیر ښه سړی و، دغه دولت نه ټول سر ټکېږي. هغه ډیر قهرمان سړی و او وطن دپاره یې خدمت کړی و، د وطن بچی و، وطن یې ساتلو، او د وطن دپاره یې ډېره دفاع کړې ده، ځکه موږ باندې ګران دی او موږ یې ځکه احترام کوو. داسې احترام والا بچیان د هر چی ته وي، او کاشکې چې یو څو کاله د ژوند تیر کړی په افغانستان کې، افغانستان یې جوړ کړی وای. در وخت ډاکټر نجیب رئیس جمهور افغانستان بود، در وخت بسیار سهولت های زیاتر بود و مردم به خوبی در شهر نصف شب یا روز گشت گذار خوب داشتن و در وقت بسیار ارزانی بود، یعنی هر چیز نان 6 روپیه بود، مثلا تخم مثلا 1.5 روپیه یا 2.5 روپیه بود. ډاکټر نجیب اگه کشت پاکستان کشت، سر خط دیوران، سر افغانستان، سر مملکت خود کشته شده. ډاکټر نجیب یک مسلمان واقعیت بود.
ما خود ما دوران دکتر نجیب عسکری کردیم، دیدیم و تو اولاد نبود، جنگ نبود، بود در رفاه بسیار جنگ کرد. مجاهد هست، تو مجاهد فکر میکرد، دیگر هیچ مسئله نبود، کی افغان هست، پشتون هست، پارسیوان هست، تاجک هست، هزار هست، مسئله نبود. یو شمیر ځوان شنون کی هم لا تړیږي او پر عواملو یې غږیږي. د هغه وطن دوستی، د هغه پاک نفسی، په هغه کې ډېر زیات داسې مثالونه دي چې په ډېرو خلکو کې هغه نشته. ګورئ، زه تاسو ته یو لنډ مثال درکړم. تاسو ورسئ په ټول افغانستان کې وګرځئ، د ډاکټر نجیب یو کور، یو بلند منزل، یو مغازه، یو دوکان، یو بلډینګ تاسو پیدا کړئ. تاسو په ټول افغانستان کې وګرځئ، د ډاکټر نجیب د نږدې اقاربو یا د کلي نه یو معین، وزیر، قمندان ماته وکړئ. تاسو په ټوله دنیا کې د ده د سیاست په مورد تاسو وګورئ چې دی څومره قوي سیاست مداري. د سولې کلمه اصلا چا په افغانستان کې نه پېژندله. اولین شخصیت دی و چې په افغانستان کې سوله واشتین ویله. د دې نه معلومېده، ګورئ، هر انسان هم اشتباهات لري، هم ښه پاینټونه لري. دا معنی نه لري که یو سړی په یو ځای کې یو دوه درې مواردو کې اشتباه وکړي، د هغه د اشتباه په خاطر باندې د ده ټول ښه باید د منځه ولاړ شي. نه، امروز به تمام مردم ثابت شده که دکتر صاحب نجیب الله به خاطر اهداف شخصیش به شهادت نرسیده، به خاطر منافع از این کشور، به خاطر مردم. دکتر نجیب الله هم یو له هغو افغان ولسمشرانو و چې تل یې د ډیورنډ په نوم د کښل شوې کرښې مخالفت کړی و، او داسې ګنګوسې موجود دي چې د ژوند په وروستیو کې ترې هم د یادې کرښې د رسمي کولو غوښتنه شوې وه. د کابل عیدګاه ته څیرمه دغه سیمه چې ده له اوږدو کلونو راهیسې، یعنی د تیرو څو حکومتونو پر مهال په همدې سیمه کې جشنونه او نورې ملي ورځې لمانځل کېدلې. کله چې به دلته جشنونه یا نورې ملي ورځې لمانځل کېدلې، د ولسمشر سربیره به د کابینې غړي او عام افغانان، یعنی د کابل ښاریان به راتلل، او په همدغه سیمه کې چې تاسې ګورئ دلته به زینې وي، همدلته به کېناستل، او په دغه سړک باندې به پوځي مانورې ترسره کېدلې. د افغانستان ټانکونه، پوځ به له همدې ځایه تېرېده. د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ پر مهال هم همدلته جشنونه لمانځل کېدل. د طالبانو او د مجاهدینو په راتګ سره دغه جشنونه یو څه کمرنګه شول، خو د پخواني ولسمشر حامد کرزي د واکمنۍ پر مهال چې کله په عیدګاه جومات کې همدغه پوځي مراسم ترسره کېدل، برید وشو. له هغه وروسته دغه مراسم په ټپه ودرېدل او نه لمانځل کېږي. بگذارین اما به هم دیگر یک جای شویم. این صلاحیت به مردم افغانستان ندیم، اونا انتخاب بکنن. چرا رنج عظیم، آلام و مصیبت ها، درد ها و مشقات زیاد را مردم افغانستان کشیده است. ما پیش قدم شدیم، یک بار دیگر با ایثار و فداکاری اینیسیاتیو را رئیس جمهور شما و دست خود گرفت. با جرأت و جسارت گفت در برابر ملت افغانستان
که این از این چوکی ما تیر استم. در دکتر نجیب الله دو حکمت لرانس کوریدو ورسته هم پا افغانستان که سول او دیکاو رنگه او مجاهدین پا خلمنزی جلو که کیل شده بود. لکه هم د پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ پر مهال افغانستان ووتلې. کله چې سری لکه له افغانستانه لاړې نو د پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله همیشنۍ غوښتنه سوله او ملي روغه جوړه وه، خو د مجاهدین لوري چې د غوښتنه رد شوه په 1901 کال کې د واک د پرېښودو او له افغانستانه د وتلو په نیت. د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر چې هغه مهال د کابل نړیوال هوایي ډګر یادېدو دلته راغی، خو دلته یو شمېر هغه کسان چې د پرې حساب کوو او ده ته وفاداره بلل کېدل پخواني ولسمشر ته یې له افغانستانه د وتلو اجازه ور نه کړه. دی اړ شو او په کابل کې د ملګرو ملتونو دفتر ته ورغی. تر هغه مهاله په دغه دفتر کې و چې طالبان راغله او دی له دفتره راوویست او په کابل اریانا سلوډاري کې په دار وځړو. پرویز صاحب، شمشاد تلویزیون، کابل.